السلام علیکم ګرانو کتونکو او اوریدونکو زه ستاسو قربانه پروګرام کور ښایست کې ټولو ته د زړه نه هرکلی وایم او امید لرم چې ټول به روغ جوړ خوشحاله او زما د دې پروګرام به ډیر بې صبرۍ سره انتظار کولو. نن لږ دا پروګرام مونږه لیټ شروع کو خو د کور ښایست پروګرام به کیږي ولې چې زمونږ څومره هم مینوال دي یا زمونږ اوریدونکي دي کتونکي دي دا ټول چې دی زمونږ دا پروګرام خوښوي او دا ټایم به ماته لګي چې اوس داسې پابندي یوه ده نو ټول به چې دی که نه ښه فارغ وي ناست به وي د سکولونو نه هم ډېر ماشومان به راغلي او یا به روټۍ ته ناستې په دسترخوان باندې یا به چا مونځونه کړي بس ښه ریلیکس به ریډیو به آن کړي لږ خلک به په ګاډي کې را روان وي اوس دې ټایم د کار نه د سکول نه د کالج نه او زمونږ چې څومره هم خویندې میندې دي هغه به هم په کور کې چې دی که نه پخلی نه به ځان فارغه کړی او یا به لګیایي کېدی شي څه سلاد ملاد جوړوي چټني وټني جوړوي او په دې ټایم کې چې دی ریډیو آن کې چې ځه لږ ریفریشمنټ وشي. بالکل دا وخت دا ټایم داسې دی چې دې وخت کې د ماشومانو د سکول چوټي کېږي او د کالج هم دا ماشومان که څومره هم لوی شي که هغه سکول کې اتم نهم لسم یا 11 12 ته کالج کې ورسي خو زمونږ دپاره دا ماشومان دي او دې وخه پورې 14 14 پورې د هغوی د ذهنونه کچوي او په هغې باندې دا معاشره چې دی ډېر زر اثر کوي. اوس زه په لاره را روانه ومه نو ما یو څو سکول ماشومان وکتل ولې چې دا نومبر شروع دی او د ټولو سکولونو چې دی زه به دا ووایم مختلف امتحانات روان دي د چا منتلی ټیسټ دی د چا میډ ټرم دی د چا فرست ټرم دی زمونږ ټول چې څومره هم زمونږ خلک مونږ دا پروګرام اوري هغوی ټول د دې نه خبر دي چې دا امتحانونو ورځې دي او ماشومان چې دی که نه د زر چوټي کېږي 1200 پورې د هر سکول کالج بیا چوټي شوي نو زه را روانه ومه یو څو د سکول ماشومان داسې وم او اتم نو دی چې دی په لاره را روانو د سکول نه راووتل او بیا یې سګرټ څکل. پهله خبره خو به زه دا وکمه چې آیا د دې سکول انتظامیه چې کوم د چیکینګ کېږي د ماشومانو زمونږ وخت کې خو به سکول کې ډېر زیات چیکینګ کېدو که چا سره ایکسټرا د کور مونږ ته خو به هغه پن هم داسې نه پرېښوستو چې په کم کې به لایټ لګېدو یا څه هغه بل شانتو. نن سبا زه دا حیرانه یم چې زمونږ دا انتظامي ولې ځان چې دی دومره دغه کړی بې پروا کړی یا آیا ماشومانو سره طریقې زیاتې دي چې هغوی دوی دغه کوي داسې ځای کې پټ ساتي چې هغوی ترې نه خبرېږي. نو څو ماشومانو سګرټ څکل زه په خپله ورغلم نو ما چې ورته دومره وویل تاسو د کم سکول نه نو ما ته وایي چې موږ د کالج ایمیل کالج والا ماشومان سکول والا ماشومان ښه پیژنم خو هغوی هېڅ پروا ونه کو دا سګرټ څکل بیا ورسره خوا کې کوم ځای کې چې هغوی د ولاړ وو او ما په خیال به ودرېږم چوټي نه پس نو ما هغو ته وویلې چې تاسو خدای نه دا ماشومان صرف د خپل د کور یا د مور پلار نه دي دا زمونږ ماشومان دي دا زمونږ د ټولو ماشومان دي که تاسو ګورئ په لارو کې دا ماشومان چې دی دا سګرټ څکي یا کم قسم هم منشیات استعمالوي نو پلیز خامخا دا منې کوئ او څومره هم زمونږ دارونه چې کوم دکانداران دي دی به خامخا زما دا پروګرام اوري زما هم هغوی ټولو ته خواست دی چې تاسو چې دا ماشومان وګورئ خیر تاسو یې پې خرڅوئ خو لږ خدای خوف وکئ چې دی باندې لږه ګورئ د هغوی د عمر ګورئ بیا تاسو دا هم ګورئ چې د علاقې دي نو هغوی مور او پلار ته ولې شکایت نه کوئ دا ډېره د افسوس خبره زه پخپله هم په دې خبره باندې خبر دا پروګرام شروع هم ډېر سیریس ټاپک نه شو خیر دی خو د انټرټینمنټ پروګرام خو هر ځله زمونږ موضوع دی چې مونږ معاشره کې څه رواني په هغې باندې رڼا واچو په هغې باندې خبرې اترې وکړو ستاسو سره بېشکه ډېر زیات مسایل دي لږ نیم شیونه چې دی زمونږ نه سکپ شي مونږ نه مس شي نو دا زما نن ټولو ته دا خبره ده څومره هم زمونږ خلک مونږ اوري ماشومانو کې چې دا د منشیات واخیستو رجحان دی د دې ډېر وجوهات دي آیا کېدی شي ټینشن وجه خو دومره هم ټینشن نه وي څومره چې ماشومان چې دی د سوشل میډیا نه یا د خپل مشرانو نه یا کوڅو کې د نورو هلکانو نه
چې دی دا زده کړه کوي چې آیا دا سیګرټ څکل یا کم قسم هم منشیات اخیستل دا یو فیشن دی او په دې فیشن کې چې دی ماشومانو ځان خراب کو. د خپل ماشومانو خامخا خیال ساتئ. د ټول څومره هم زموږ خویندې رونه ما اوري او فیسبوک د لاره سنو پښتونخوا پیج باندې په دې وخت کې ما کته هم شي په 89.4 فریکوینسي باندې تاسو په ریډیو باندې زما د आवाज اورئ پروګرام کور خایست اورئ همیرا سره او په فیسبوک باندې څومره چې زمونږ اوریدونکي دي په ریډیو باندې ما اوري او هغې سره ډیجیټل فونز دي نو دې ټایم چې دی زه فیسبوک په لاره هم لایو یم ایما کتلی شي تاسو فیسبوک باندې سرچ آپشن باندې به کلیک کوئ هلته به سنو پښتونخوا ولیکئ او سنو پښتونخوا په پیج باندې به تاسو مونږ لایف ګورئ. نو دا خبرې صرف چې دی کنه زما نه دي ما چې څومره پیغام هو هغه ما تاسو ته ورسول چې خپل ماشومانو پسې سکول ته پخپله ځئ آیا هغه لسم ته هم ورسي لږ ټایم وباسئ. بېشکه تاسو به چې دی په کارونو کې مصروف خو ماشومان چې دی دا ډېره لویه سرمایه ده. تاسو که جاب کوئ کم کارونه هم کوئ که آیا هغه دکاندار دی بزنس کوي یا څه هم کوي تاسو دا بزنس دا جاب دا هر څه خپل ماشومانو د پاره د هغوی مستقبل د پاره کوي. که ماشومان هی په غلطه لاره رواني نو د دې کار د دې بزی کېدل د دې بزنس هیڅ فایده نه لري. کم بزنس کم کار تاسو د هغو فیوچر د پاره مستقبل د پاره هغه د هغوی په صحت باندې ولګي چې یا په دغه شانتي ډرګز هسپتالونو کې نو دې نه ښه نه دی چې مونږ پیلی هغه وایي که نه احتیاط چې دی هغه ښه دی بنسبت د علاج نه. نو تاسو نه به هم اورو خبرې اترې دا د گپ شپ انټرټینمنټ پروګرام دی او گپ شپ هم په داسې لګي چې تاسو موږ ته کال وکئ او خپله رای او خپله خبره شامل کړئ 09152541143 باندې تاسو کال کولی شئ. کال شته دی موږ سره ګورو څوک دي کوم ځای نه څه ویل غواړي. هلو السلام علیکم. هلو هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. جی مخلص خان صاحب زه خپل پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایم چې پهلنی کال ستاسو ولګېدو. مننه خورې یو جهان مننه یقینا چې ما ریډیو تان کړه ستا خبرې مې واورېدلې دا ما ویل چې عمره خور راغلی ده د خور اخیره پروګرام ته او پاتې یقینا دا ماشومانو خبرې دې وڅېړلې یقینا چې زه خپل ماشومتوب را یاد کړم او خپل سکول را یاد کړم نو په خدای چې جاړه راشي ځکه چې موږ چې کله پریمي سکول کې سبق وایلو هغه وخت کې زموږ کلي سره نږدې یو بل کلی و هغه کې پریمي سکول و جی نو هغه باټر سیسټم و باټر سیسټم هغه مالک ماکان و نو موږ به چې سکول ته لاړ موږ خو ماشومان ونه پوهېدو دومره زیات که نه نو بس ادرې به ولګېدله باټر صاحب وایي چې پلانکي راوچت کړي څه وایي چې وایي چې راځئ کور ته به یې بوتلي موږ ته به یې لاروکي راکړل او پاټکي به یې راکړل چې راځئ په پاټو کې به ګایې را باندې روږدلې په خدای ګایې به یې را باندې روږدلې کور دپاره ځناورو ته وایي چې دا کار وکړي تاسو ته بیا چوټي شوه نو موږ به په دې خوشحالېدلو چې موږ ته چوټي میلاو شوه موږ ته څه پته وه چې خدای دې غر که زموږ مستقبل زموږ زندګي دې تباه کړله موږ خو په دې خوشحالېدل موږ چې بس موږ ته چوټي میلاو شوه بیا به موږ په ګبرستان زموږ سکول ته راغلي چې به خپلې لوبې کولې کله به چوټې ټیم پیره شو نو بسې نه مې په ملا راواړولې او کور ته به روان شو کور کې په ډوډۍ موډۍ به وخوړې هغې ته څه پته لګېدله چې سکول ته تللې که لوبې یې کولې صحیح زه دا وایم چې نن وخت کې که پرایویټ سکولونه دي او که سرکاري سکولونه دي چې دا چا زمن ماسیان کواسیان وي پکې دا پرنسپل سره میلاوېدل د هغه انتخابي ضروري دي چې زما دوی راځي سکول ته نه راځي هغې ته په قاعده لمبر ورکول پکار دي چې پرنسپل صاحب زما دا لمبر واخله که زما زوی سکول ته رانغی چوټي کړې وه نو ما ته اطلاع کوه چې زوی دې نه دی راغلی ما کړي دي په خپله زما د پرنسپل سره لمبار پروت دی په خدای چې کله کله چې اچانک ټوټي وشي هغه به ته رنګ وکړي چې یاره مخلصه بچیان نه دي راغلي سکول ته زه ورته جواب پرنسپل صاحب دا خو ما نه خیراتي به نن هغې ټوټي دا چېرته تللی دي واده دی هغه هم همداسې
جوړ شوي دي که نه صحیح هغه مانه تپوس وکړي زه په دې خوشحالېږم چې مانه پرنسپل تپوس بالکل همداسې دا ټولو ته کول پکار دی چې خپل نمبر او نن سبا په چې دی په ټول سکولونو او کالجونو کې چې دی د مور او پلار نمبر اخیستل شي انتخابي ضروري دي چې پرنسپل سره د پلار نمبر یې پروت دي چې هغه پلار ته اطلاع کولی شي زه د سکول ته راځي یا نه راځي هغه بالکل داسې پلارونه چې بس زه ته وایي چې ورته زمونږ سکول ته لاړ شه زه په خپله مخه لاړ شي یا نیمکاري وي دوکان یا نور داسې کاروبار په هغې پسې وځي پلار ته عاجز څه پته لګي زما صحیح یا چې پرنسپل سره د نمبر پروت وي نو هغه ته به ته په کلکه ووایي چې زما ځای چوټي وکړي نو ما ته برین کوي چې دا چوټي ولې کړې ده بالکل بالکل مخلص صاحب بالکل صحیح زبردسته خبره خورې زیات ټیم دې دا اغلم نور کرران به په انتظار وي بالکل چې کوم دی افریدیار خو به ډېر انتظار کوي لکه امین خان افریدي شو انوار افریدي شو بالکل زمونږ مشر چې کوم ده دا به ډېر غټ مشر چې کوم دی خوشدیل خان او ادریس خان پروګرام ته ناست دي دا پروګرام ډېر په شوق سره اوري او عبدالي خان مو دی سیف الله خان مو پیر زعفران دی او اقبال سیال ته پروګرام اوري هغه یو گانا دا هغه وایي چې پرمیز به ورنه کوي که واسې چې ورسېدو پلې کړه خو یو جهان مننه او که پلې نه کړه نو دوه جهان مننه خاطر افریقي غزل نه دی چې په تجدیدان باندې مې ورو مشغولېږه اوس زه مخه پکېږه بله ورځ به راځم هغه یقینا ډېره انتخابي خوند ورکوي بس ټیک ده زمونږ پروډیوسر صاحب دا نوٹ کو بالکل تاسو ته به اورو چې مخلص وي نن بیخي رانه غواړي پروډیوسر صاحب دا زما فرمیش پوره کړه هغې وویل چې زما دا فرمایش پوره کوي خاطر خان صاحب غزل دی هغه به ورته ښکاره سلامونه پروډیوسر او تاسو ته ډېر سلامونه هم ویلي دي پاکستان زنده‌باد مخلص عمر او پروډیوسر صاحب پاینده به الله پامان ډېره مننه بالکل همداسې ده چې د ماشومانو لکه چیک اینډ بیلنس دواړو ته صرف په پلار باندې یا صرف په مور باندې ذمہواري نه ده چې یو بل هغه زمونږ خلک وایي که نه بلیم گیم به نه کوو په دې ماشومانو حوالې سره ولې چې منشیات ډېر یو حساس زه به وایم موضوع دی چې زمونږ د ماشومان د دې ډېر وجوهات دي موږ ته دا خو پته ولګي چې هغه ولې ځي او بیا سکول ماشوم زه خو دا هم حیرانه یم چې د منشیات چې کوم ماشومان استعمالوي د هغې د صحت د هغې د رنګ په هر څه باندې ډېر اثري نو دا زمونږ مور پلار چې څومره هم دي ته ولې پته نه لګي چې زمونږ دا ماشومان بهر څه کوي څه نه کوي دا خو انسان دغه نه صحت نه پته لګي نو پلیز تاسو خپل ماشومانو له توجه ورکوئ ولې چې دا زمونږ سرمایه ده دا زمونږ د قوم سرمایه ده کال ډراپ شو نو دا چې خرابېږي ماشومان او په منشیاتو کې ځان اخته کوي نو دا خو مخکې نشي تللی انسان ته فزیکلی منټلی دواړه اکټیونس پکار دی چې د دواړو کې دی چستی او بیا به مخکې ځي داسې خو چې دی نشي په خپل نه اگزامز ورکولی شي نه مخکې تللی شي او هر ځای کې واړه ماشومان چې ولاړ که هغې د دغه شانتې منشیات استعمالوي نو موږ ته پکار دی که هغه موږ پیژنو نه پیژنو خو هغه موږ خامخا منع کړو او ګر چاپېر خلک چې څومره دي یا دکانداران دي یا اخوا دېخوا هغو ته هم وینا پکار ده چې د دې ماشومانو چې دی که نه ضرور چې هغه مور پلار یې پیژني نو هغې ته دې خامخا اطلاع کوي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خور جانې په خیر راغلې جنتي ساله دې مال سا جی ډېره مننه څوک رور کم ځای نه اشراف خان د بند سورانی نه جی اصحاب خان که نه اشراف الف شینه جی اصحاب خان صاحب تاسو به څه ویل غواړئ د دې پروګرام کې نن پروګرام کې خو زه نور ویل نشم غوښتی اوس هغه یو کس تاسو سره لګیا او خبرې کولې تاسو څه ټاپک کیسه ده دا د منشیات چې د ماشومانو کې چې رجحان دی ورځ په ورځ زیاتیږي بالکل خو دا زمونږ د مشرانو کې ټوله کامیله د دې په وجه زیاتېږي ځکه چې ټول چې څومره زامن دي لوڼه دي د هغې پوښتنې کول پکار دي چې ته ټیم باندې سکول ته ځې کالج ته ځې که ته لار بار د سکول نه ځې په دې وجه باندې چې کله د مشرانو په هغه پسې سوچ نه په چوکونو او په کوڅو کې بیا د هغې نه دا هغه حالات جوړ شي زه نه نشې کوي زه نه به داسې چې نور غلط طرف ته ځي دا زمونږ د مشرانو کمی ده خاص کار چې کله په هغه پسې پام کوې بیا به انشاءالله د هغې نه بچ وکړي نن سبا خو داسې ده چې څوک داسې نه درته وایي چې ته دا کار ما کوه خو په خپله به د کور نه د خپله حفاظت لپاره د مونږ بالکل
پښتنه پکار دا بل په سکول کې په کالج کې ماسترانو ته دا پکار دا چې هغه ټلیفون کوي 15 ورځ مور او پلار ته یا د زمون راځي یا نه راځي یا په شو نمبر کې دی یا په باندې نمبر کې دی یا سبق خو یا پد وای دې لپاره پکار دا ډېر حفاظت پدا دا زمانہ دا چې نن سبا خو ماته ته وې چې څوک دا حال نه غواړي کتره دا کتربور دا غا د کمی غواړي چې دا په نشه باندې ورشي په بل تکلیف باندې ورشي په خپل باندې خپل ځان حفاظت کوي بالکل دا صحیح خبره ده ډیره مننه تاسو کال کو خپل دا خبره هم په دې پروګرام کې شامل کړه همداسې ده چې موږ ته په خپل هغه وایي که نه اکاونټبلیټي احتساب او هغه د خپل کور نه شروع کیږي موږ به بل نه څه ګیلې وکړو بالکل دا چې دی د څومره هم زموږ انتظامیې دي لکه څومره ادارې دي دا د دیدو هم ذمهداري ده او دا د کور هم ده یو ځای به کار کیږي نو هله به چې دی که نه معاشره ښه کیږي زموږ ماشومان به ښه کیږي داسې موږ نشو ویلی چې ماشوم سکول ته ځي سکول والا دی ورته زده کي یا سکول والا بیا دا ګیله کوي چې ماشوم خو کور نه راځي موږ خو ورته نه دی ای به کور کې دا ماحولي که هر رنګه ماحول به د دواړو طرف نه موږ ټیک کولو کوشش کوو یو بل کال اخلو ګورو څوک څه ویل غواړي هلو السلام علیکم وعلیکم سلام جی خورې څنګه ښه جوړه الحمدلله زه ښه یم څوک رور کم ځای نه خورې نن خو د بنو ګل ملګري غونډ کالونه کوي د بنو ګل نه پیر زعفران شاه جی پیر زعفران شاه صاحب تاسو به څه ویل غواړئ او ماشاءالله ډېر خوږ پروګرام دی او د ستا پروګرامونه ډېره مزه کوي ډېر خوند کوي او موږ ډېر په شوق سره اورو ډېره مننه ستاسو او د ګټې واټې نه د زده کړې نه بالکل ډک پروګرامونه یې خورې الله دې په عمر کې برکات آمین او خورې موږ ته پکار ده چې د خپلو ماشومانو په خپله خیال وساتي بالکل دا خو د پلار ډېره غټه ذمهواري وي حالات داسې دي وخت داسې ده چې پلار ته پکار وي چې د خپلو ماشومانو ډېر خصوصي خیال وساتي بالکل صحیح بس الله دې عزتمنه کا خورې ته ښایي جوړه الحمدلله بس د ټول څومره هم زمونږ اورېدونکي دي یا زمونږ پروګرام ګوري د دې د دعاګانې دي او خیر خیریت سره یو موږ بس الله دې په ژوند کې برکات واچوي دا دوه درې کسانو ته سلام لیکم د موږ مخلص ته د بنو ګل نه جی بالکل اوس یې کال ته وکړو ملک اشرف خان او څوک مې ته سلام واوري ټولو پښتنو ته سلام کوم الله دې عزتمنه کا ډېره مهرباني الله پامان ډیره مننه همداسې ده چې موږ ته پکار دی چې خپل لکه موږ بار دا خبره کوي چې موږ ته پکار دی دا اوس د پکار خبره نه ده دا د خبرو نه ده دې باندې به ډایرکټ اکشن کوو هغه وایي که نه اکشن سپیکس لاوډر دین ورډز دا یو انګریزی متل دی نو بالکل زمونږ عمل چې دی هغه زیات چې دی اثر لري په نسبت زمونږ د الفاظو نه په دې ځای چې دا پروګرام کولو مقصد هم دا دی چې ډېر داسې مسایل دي چې په هغو باندې د خلکو نظر دی یا په هغې کې نښتي دي نو یو نیم شي زموږ نه پاتې شي نو دا د ماشومانو حوالې سره خو بالکل کوتاهي نه دي کول پکار ولې چې دا زموږ مستقبل دی او زموږ د ملک قوم سرمایه ده هلو السلام علیکم وعلیکم السلام عمر جان سلامونه قبول کا انور خان امدراده وعلیکم السلام جی څنګه وروره ښه خیریت دی خیر دی الله دې ګل لره بچیا او یو عزت وساته او دغه پروډوسر صاحب ته سلام کوم وعلیکم السلام څومره اورېدونکي دي انور علي ته مخلص ته او دغه اشرف ملک ته ورجانې ټاپک خو ډېر ښایسته دی د غور ټاپک دی او د ټول د کورونو دا حقیقت ته چې دا پروګرامونه خلک خوښوي په څه شي د کور په ښایست که نه دا ټول د کور د ښایست خبرې دي جی بالکل نو ماشومانو باندې بس خپل غور په دې پکار دی یقینا چې زما نوسي دي یا دوه زی د لور بچي مې دي چوخ مې په خپله بتلم لکه د سکول د پرنسپل د هر قسم ستونزه او ما به په سکول کې په دې ټایم کې د څوک په بچي نه نازېږي ما به سکول ماسټر ته پرنسپل ته ویل چې که د زما د زوی شکایت ته ما ته کوې نو هغه زما اختیار ستا شو ته پرې هغه خپله ستونزه وباسه الحمدلله هغه زما اعتبار و چې پرنسپل ما ته اوسه پورې شکایت زما د بچي نه دی کړی زما دواړه بچي اوسه پکې 12 پورې ویلی دی نورې بس د نصیبې خبره وه د راتلونکي وخت اوس خورجانې بله به ویم ما لکه دومره اختیار ورکړی چې زه پلار هم تا ته مې حواله کړ خو زما د زوی شکایت په ما ته نه کې چوکه پې ما ته که اوس معمولي څوک ماشټر ماشوم ووښي
یا پرنسپل یا په ځینې ګروپ کې په جنگ جګړو نو پلار یې سره د ټوپک او د کوتک روان وي بالکل دیواله دی که نه نو دا رو نه اعتبارې خورې د پرنسپل نه د ماسټر نه په دغه وجه رالې چې لرې که مړه دا خو د بدماشانو د کور دی چې څې خوښه یې هغه دې کوي پلار یې ګیله نه مني روب یې ګیله نه مني که نه ګوره زیات وراني زمونږ د دغه خبرو نه مراله دا ظلمیم چې زمونږ بېواکه شو له 14 والا 12 والا په نشو عادت شو دا ګوره د دغه وجه نه چې د پلار نه بار وي پلار خو روزانه دته سکول ګیټ کې نشي کېناستی د پرنسپل پیغام غرض نه کوي ځکه چې پرنسپل یا ماسټر تا ګیله نه راغستی که تا د هغه ګیله اغستی سبا به دې زوی داسې نه وی بالکل همداسې ده ما یو زیاتي خبره دې دپاره وکړه چې ما ته معلومات د دې خبرې شته چې کسان ماسټر له ورشي په ګواښ په جګړه په څه دا زما زوی دی والی دا دې دا کړي دا دې هغه کړي هغه زوی سترګې سرې شوې د ماسټر خو پې ګوتې تورې شوې ماسټر غریب بیا هغه د خپل یرې د خپل انسانیت په وجه خپل ځان خو په چا ډېر ګران دی په بل چا خو څوک ځان نه بې عزته کوي بالکل بالکل زمونږ زلبي چې کوم دي د ینګ کول د 12 کالو نه واله تر 20 ساله پورې دا زلمي زمونږ نه په دغه وجه لږ بېواکه شو الله دې رحم وکړي امین انشاءالله تعالی چې خو زما د خپل کور لکه زه به ده ووایم خدای دې هر چا له داسې ژوند ما په غریبۍ نه یم خفه په غریبۍ والا کې خفه یم خورې په ګیله خفه یم چې دا چا را نشي او د تورسري ګیله ماله را نشي د چا د زلمي ګیله ماله را نشي نو زه په دې خبره نیم غټېږم په خپل وخت شکر وباسم او سلامونه کوم تا ته فاطمه اعظم ته وعلیکم السلام فراخان ملکې ته سلام کوم الله دې وکړي چې تېره هفته یې ګیله پرېښې وه جی ورېرې ګیلې مه کوه ځکه چې بس ستونزې خو د انسان هر رنګ راځي خو خیر پروګرام ښه غور سره اورو او پروګرام ته کله کله کال کوه ډېره مننه ټول اورید بالکل د دې کال هم ډراپ شو همداسې ده چې زمونږ خلک چې دی که نه هغو یو بل نن سبا دا ټرینډ زیات دی چې ماشومان هم په خوله باندې وایي چې موږ خو فیس ورکوو که استاد ورته څه خبره کوي یا د څه نه یې منع کوي دا اوس ما تاسو ته هم دا وویل چې ما په لاره کې څه ماشومان وکتل چې هغوی ته ما وویل دا ولې نو ای روان شو ویل ما ته یې وویل چې ستا موږ کې څه کار دی نو لکه بالکل دا خبره ټیک هم ده چې زموږ څه کار نشته خو یو کس چې غلط باندې ګورو یا هغه ځان ته نقصان ورکوي نو موږ ته پکار دی چې کم از کم څومره زموږ وس کېږي په هغه مطابق چې دی موږ هغه د هغه کار نه ودرو نو یو بل کال به واخلو ګورو څوک څه ویل غواړي کال نشته ما په خیال په لاین باندې یا خو ډراپ شو هم دا خبرې روانې دي نو یو به بل زه دا ووایم چې کله هم ماشوم دا ووایي چې ما سره ټیچر داسې وکړو یا زه یې نن ووهلم نو د ماشوم په مخ کې اټ لیسټ څومره زموږ پیرنټس دي څومره زموږ والدین دي دا د پروګرام اوري د ماشومانو په مخ کې دا نه دی ویل پکار چې ښه ولې وهلی زه دې اوس تپوس کوم هغه په مخ کې دا ویل پکار دي کم از کم خیر تاسو ته خو به د ما نه زیات پته یي د الفاظو چې څه ویل پکار دي څه نه خو اټ لیسټ د ماشومانو په مخ کې دا مه وایه چې زه دې تپوس کوم صبر وکړه ته یې وهلی څنګه یې او زه به درشم نه ماشوم ته تا به څه کړي که نه ما ته ووایه چې خبره څه شوې پهله د ماشوم نه واورئ بیا همغه خبره چې دی د ټیچر نه م واورئ ولې یو طرف ته مه اورئ همدا خبره زموږ دې کالر هم وکړه چې موږ خپل ټیچر پسې روان شو د ماشوم خو موږ اورېدلي او بیا موږ د استاد اورو نه هغه ته پې د پاسه خبرې کوو نو ماشوم نه خو هغه یره هغه عزت هغه احترام ختم شو او واحده دا ټیچر داسې طبقه ده په دې معاشره کې بلکې زه به ووایم ټوله دنیا کې چې دې ته ډېر اوس نن سبا سپک کتل کېږي حالانکې ټولو نه اوچته طبقه یا یو درجه چې دا د استاد ده نورې ټولې ادارې یا نور ټول پروفیشنز چې موږ ووایو دا هم د دې نه وتي دي کال اخلو ګورو څوک دي موږ سره هلو السلام علیکم باجی څنګه الحمدلله زه ښه یم څوک رور کوم ځای نه بختیار ملاګوري د ضلع خیبر نه جی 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 تاسو وروره څه به ویل غواړئ باجی د ښایسته د ښکلی ټاپنګ او ډېرې ښې ښایسته خبرې دې ټولې لکه انور کاکا دې ټولو وکړې جی شاید په کنټرول کې د مور او پلار خو ډېر اچتی ورسره د پرنسپل او د استاد هم اچتی جی
او یو منشیات وسره د ټچ موبایلونو ډېر خلک خراب کړو هم داسې ده سوشل میډیا دور دی نو ماشومان چې څه هغې ګوري وایي چې د بس دا فیشن دی او دا ټیک دی او کنټرول چې پې ونه کړي نو د مونږ حالات او د مونږ ملک او د اسلامي ملک په ډېره بدنامي او ډېر به حالات خراب شي او دویم دا ده چې منشیات یا ډاکا یا جوارۍ دې باندې کنټرول د مور پلار او د استاد نه علاوه د انتظامیه ده جی بالکل په هره تانه په هره علاقه کې چې کوم ایمانداره ایسیچوي په هغه ځای کې خو د یا منشیات یا ډاکا یا جواري یا بدکاري داسې څه وشي چې ایماندارۍ سره ډیوټي کوي هرې علاقې ایسیچو ته د 10 نمبرانو پته ده د غلطو خلکو پته ده په دې باندې د ایسیچو یا د تانې والا یا د انتظامیه چې څومره دي اوس پی ټي سي والې دا هغه هم اکشن هم اخیستی چې دی به سخت اکشن اخیستی شي بالکل او وسره د کلي د علاقې مشران هم لا هم دا پکار دي چې په یو ځای کې غلط کار روان دی او هغې ته د علاقې خلک راغونډ شي او ورته ورننګ ورکړي چې دا مه کوه او که نه کوي نو مخکې انتظامیه یې تانې ته ایسیچو ته دې ته د خبر ورکړي چې دې علاقه کې دا کاروایي شروع نو انشاءالله امن به راځي یا داسې نور قسم خلک او غلط کارونه چې مصروف وي هغه مخکې سرکاري خلکو ته اطلاع ورکړي نو انشاءالله دا شی به کنټرول کېږي منشیات به هم کنټرول کېږي او هر شی به کنټرول کېږي بالکل بالکل همداسې ده چې انتظامیه او هر څه خپل ادارې خپل کار روان کړي نو هر څه به ټیک شي انشاءالله چې دا چا ضرورت نشته چې په کومه علاقه کې یو تانهدار یا ایسیچو ذمهواري او په هغه علاقه کې څوک غلط کار وکړي خو چې دوی صحیح کنټرول کوي بالکل وروره همداسې ده ډېره مننه تاسو پروګرام کې کال وکړو بس زموږ د لایف پروګرام وخت هم ختم شو زه به تاسو نه اجازه تخلم خو دې نه پهله به زه همدا ووایم چې بالکل دا زموږ د ټولو ذمهواري ده چې موږ خپل ماشومان په خپله خیال وساتو که هغه منشیاتو طرف ته روان دي د دې هم وګورو ولې چې د دې منشیاتو چې څوک استعمال کوي د هغې چې کوم هم اثرات دي یا هغې زه به دا ووایم افیکټس دي هغه په باډي باندې یا په جسم باندې خامخا پته لګي د هغه د صحت نه د هغه د خبرو د انداز نه هغه د نور سوچ نه نو تاسو دا بالکل ما نظر اندازه کوئ د خپل ماشوم بیگ د هغه جیب د هغه ایون د هغه خولې سمل هم تاسو ګورئ ولې چې دا ډېر ضروری دی او که موږ دا څه کنټرول نه کو ټولو بې پروا کو نو هر څه به زموږ د لاس نه وځي دا پروګرام چې دی که نه د ریډیو باندې به تر 2 پورې جاري وي تاسو سره به خبرې اترې د فیسبوک د لارې نه زه چې دی تاسو نه اجازت غواړم خو په ریډیو باندې به دا پروګرام جاري خو یو وړه شانتې وقفه به یو ښایسته شان سندره به واورو او په ریډیو باندې به واپس شروع کوو خو د فیسبوک د لارې الله پامان